बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ګرانو ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشو یم ملګرو په دې نننۍ کلاس کې به زه تاسو ته هغه ټکي زده کوم کوم چې په جنگ کې استعمالیږي یعنی د جنگ سره چې تړلي کوم ټکي دي هغه ټول به زه تاسو ته د انګلیش نه پښتو ته اړوم راځئ چې خپل کلاس شروع کړو پهلنی ټکی دی لینسر نیزه نیزې ته په انګلیش کې وایي لینسر ګرینیډ ګرنیټ موږ چې ورته ګرنیټ وایي کټافلټ لینده لیندې ته په انګلیش کې وایي کټافلټ ګن وایي ټوپک ته ایریډروم هوایي ډګر یعنی په کوم ځای کې چې جنګي جهازونه کینی او الوزي هغې ته په انګلیش کې وایي ایریډروم ایر ریډ هوایي حمله یعنی یو ملک باندې چې د جهازونو جنګي جهازونو کوم حمله کیږي هغې ته په انګلیش کې وایي ایر ریډ ایرو غشي ته په انګلیش کې وایي ایرو سکیورډ تیکې یعنی په کوم کې چې موږ توره چاړه وغیره ږدو دې ته په انګلیش کې وایي سکیورډ ټرنچ کنده یا خندق هم ته موږ پښتو کې ویلی شو فلیټ سمندري بیړۍ سمندري چې کومه بیړۍ په هغې کې څومره د جنگ سامان په سمندر کې د یو ځای نه بل ځای ته وړي هغې ته په انګلیش کې وایي فلیټ میګازین بارودخانه یعنی په کوم ځای کې چې بارود وغیره تیاریږي هغې ته په انګلیش کې وایي میګازین بولټ ګولۍ د مشین ټوپک وغیره ګولۍ ته په انګلیش کې وایي بولټ امیونیشن اسلحې ته په انګلیش کې وایي امیونیشن بمبارمنټ بمباري یعنی په یو سیز باندې یا په یو ځای باندې بمونه راغورځول دې ته په انګلیش کې وایي بمبارمنټ سورډ تورې ته په انګلیش کې وایي سورډ شیلډ ډال په هغه جنگ کې استعمالیږي کوم چې د تورو وغیره جنګي او ډال هغه سیز ته موږ وایي چې د خپل ځان د بچاو دپاره حل استعمالوي نو دې ته په انګلیش کې وایي شیلډ پروټریکټډ وار غټ جنگ یعنی یو جنگ چې 2 کاله 3 کاله دا غټ جنگ ته په انګلیش کې وایي پروټریکټډ وار پیس امن ته په انګلیش کې وایي پیس وار کمیونیک د جنگ اعلان کول یعنی کم وزیر اعظم یا د ملک مشر هغه چې د جنگ اعلان کوي دغه ته په انګلیش کې وایي وار کمیونیک سپای جاسوسي کول یعنی د یو ځای خبر بل ځای وړلو ته دې ته په انګلیش کې وایي سپای جاسوسي کول ملګرو دا زموږ نننی کلاس چې په دې کلاس کې موږ تاسو ته د جنگ سره تړلي چې څومره ټکي هغه ټوله موږ تاسو ته په انګلیسۍ کې زده کړه امید کوم چې دې کلاس نه به تاسو ډېر څه زده کړي ملګرو زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او خپلو ملګرو سره شیر کړئ ځکه چې د انګلیسۍ د زده کولو لپاره به تاسو ته د دې چینل نه همداسې ویډیوګانې ملاویږي اوس ماله اجازت راکړئ انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي د الله په امان